په سپریم کورټ کې نیب ترامیم کلدم ګرځولو خلاف انټرا کورټ اپیلونو باندې سماعت روان دی. د کیس سماع چیف جسټس قاضی فائز عیسی په مشرۍ کې 15 تنی لارجر بینچ کې جسټس امین الدین خان، جسټس جمال مندوخیل، جسٹس اطہر مین اللہ او جسٹس اصغر رضوی شامل دی. پی ٹی آئی بانی دا ویڈیو لنک پر ذریعہ باندھے پا عدالت کے پیش ورے دیکھے سماعت دوران دیکھے لائیو نشر کے دو پاڑا خیبر پختونخوا ایڈوکیٹ جنرل درخواست کرے چیف جسٹس ویلی دی چې دا ٹیکنیکل کیس دے دا عوامی مفاد و مقدمہ ندا. جسٹس اطہر مین اللہ ویلی چې د کیس سماعت دوران دن لائیو نشر شوے دے خو اس دے ہم نشر شی. سپریم کورٹ ویلی دی چې د کیس لائیو نشر کې دو یا نه نشر کې دو په اړه لږ وخت کې وایي. سماعت په اړه باندې نور معلومات اخلو د خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، خبر مو کوي تفصیل نه؟ جی بالکل نور، سپریم کورٹ کے حکومت نیب ترمیم پر خلاف باندھے حکومت حکومتی اپیلوں باندھے دیکھے سماعت اگا باقاعدہ شروع میں دی جی چیف جسٹس مشرقی کے پنجتانہ بینچ دکے سماعت کری پر کمرہ عدالت کے حکوم وکیلان دی وسلہ حکومت پاکستان تحریک انصاف رہنما دی اگا ہم پر ڈیر روئی تعداد کے موجود دی دیکھے پر پختونخوا حکومت لفظ د سماعت لائیو د نشکول دپاره درخواست هم باقاعدہ په سپریم کورٹ کې جمع شوی دی. جو کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب دے اغام دے ویڈیو لنک پر ذریعہ پر عدالت کے پیش دے خبوص عدالت بقیدہ دا کیس سماعت کے وقفہ کرے دا چکم دے لائیو دے چلاولو پر حوالہ سرا مشاورت دے اغام دے ججان و ترمیان دا پدے بندے بقیدہ مشاورت روان دے دادی دے وجن وقفہ ہم شروع دا چیف جسٹس اطہر مین اللہ چکم دے لائیو دے کیس سماعت دے چلاولو حمایت دے اغای ہم کرے دے اغام پر پر بیمارس کی ویلدی چی داگا چکم ہم گزمہ دا آوال ہم مطلب لائیو کرا کرے شوی دا نو اوس ته هم لایوي او دا یو چکم اډوکیټ جنرال خیبر پختونخوا دی هغه هم دا خبره کړې ده چې دغه یو کومه مقدمه ده د عوامي مفاد او دلچسپۍ مقدمه ده. چیف جسټس هم خپل ریمارکس ورکړي دي چې عوامي مفاد د دلچسپۍ نه بلکې چې کوم تیر سماعت او هغه هم لایو نو ښکاره کړی شوی نو په دې حواله سره اوس چې کوم د سپریم کورټ د 3 رکنی بینچ دی د هغوی ترمنځ په دې حواله سره چې دغه کیس به لای او کارګوي او کنه په دې باندې بقاعده د دوی ترمنځ مشورات روان دي. دوی به فیصله کوي خو چې کوم د چکم سپریم کورټ کې د نیب د ترمیم په حواله سره چې کوم حکومتي اپیلونه وي یو تیر سماعت هم پیښ شو نن بقاعده دوباره کوم بیا سماعت د ایجپت جسټس په مشرۍ کې 15 تنه بینچ سماعت کوي. د پاکستان تحریک انصاف چې کوم بانی چیئرمین دي هغه هم د ویډیو لینک په ذریعه حکم بقاعدہ پا عدالت کی پیشوی دیجی. صحیح، مننه الله نور وزیر تفصیل لپاره.